اخته پښتنو افغانان ورونو د عمران خان د پارټي پښتنو افغانان ورونو د پی ټی آی پښتنو افغانان ورونو تاسو ته خدا خبره ما کوله چې دا واوري چې دا جنگ چې د پاکستان د بقا جنگ دی دا جنگ د پښتني خاورو د پنجاب ترمنځ دی او چې کلم په عمران خان سختي راشي زما ویډیوګانې پرتې دي تاسو ټولو کتلې زما ویډیوګانې او دا مې ورته ویلې چې پنجابیا به قلار کینی همدغه د پښتون به ورسره ودرېږي او نن شکر الحمدلله کې اوسو دي تلي دي هغه بېله خبره ده د ګوتو پښمان نور اکثر له پښتنو افغانان ټولو سره ولاړ دي او نن د خپلې خاورې پښتنه کوي نن د خپلې عزت پښتنه کوي پښتانه افغانان لونه زما ښکته او دا ضرور نه چې د پی ټی آی خبره وکړم چې زمونږ په هر یو که هغه د پی ټی آی کې پی ټی ایم یو که نیشنل پارټۍ والی که نور والی چې زمونږ پښتانه او زمونږ افغانان لونه پسې سره راغونډېږي او د دې خپلې پښتنې خاورې چې 15 کاله په دې پاکستان پنجاب قبضه کړې ده د دې پښتنه کوي او اتفاق اتحاد پرې راغونډي او راځي موږ ټولو سره یو خو تاسې به د دې په مقابل کې ماته کنځلې کولې نن درته ثابته شوه چې دغه دی د پی ټی آی والا ورونه راغونډېږي په باجوړه په نورو منطقو کې او که دغه شان په اتفاق او اتحاد شوی یقین وکړئ چې د دې پنجابي دهشتګر ریاست د دې لنګمارانو تاریخ موږ ته معلوم دی او دا د احمد شاه ابدالي خاوره ده په دې خاورې دننه قبضه کړې ده دا ستا د پلار نیکه خاوره ده په ټیم دننه نیولې اصلات هم دننه وړي لکه دوکان زما یې او سه مهربانه بل سړی راځي زما نه وروره ګټه وړي وروره او ماته د مزدور پیسې ته هم نه ګوري دغه شان چې ستاسې 15 کاله وشو ستاسې خاوره ستاسې دغه بیا هم درته ویم چې خپله انرژي به نه ضایع کوئ صرف به دلته به چغه وښئ چې موږ لوی افغانستان غواړو یا ځان ته پښتونستان غواړو دې دهشتګر ریاست دې پنجاب دا ګوره د دې دماغ ماته معلوم دي په زړه کې ده تا چغولې ده او والله کوم نه ماشومان پرېږدي ولاکم نه ځوانان پرېږدي په اتفاق او اتحاد چې هر یو پاټۍ والا سې نن مې دغه ویډیو کته ډېر خوشحاله شوم چې د پی ټی آی ورونه حلباري کوي او یو بل ته وایي چې کوم یو سړی زموږ په کور راغی او زمونږ بېعزتي وکړه موږ د هغې د ناموس بېعزتي کوو بلکل همداسې ور سره په کار ده چې دې زما د ناموس بېعزتي کوي دې زما کسان وژني دا ماته الله تعالی دا حق راکړی چې د دې بېعزتي مو کوم او دا درسه مهربانه دې ته چاته څومره تاوان یې ور واړم زنده باد دې وایي اتفاق اتحاد همدا شان دې الله تعالی کامیاب لره او انشاءالله چې داسې وي تاسې به ډېر زر تر لاسه ازادي به ترلاسه کوي صرف چغه به وښئ چې لوی افغانستان یا ځان د پښتونستان او ودرېږئ د پښتونولۍ او د غیرت یو شیبه وي او په دې شیبه کې انشاءالله چې تاسې ودرېږئ ازادي به مې خپلواکي هم پخلی لا اله الا الله محمد رسول الله په وخت دی مقام دا اغتقوم دا قسم کوم د نن نفس تاریخ انصاف په یو ورکر کم ریاستی ادارہ کم افسر غیر قانونی طور داغه پکور وراله گرفتاری ورکړه افسر پکور به مونږ ورزو زما د کور بې عزتی کې زبات د خزو بې عزتی کو قسم قرآن فیصله